Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to IT Hub YouTube channel. ملګرو په خیر راغلی د جاوا پښتو کورس څلور درشمې ویډیو ته څلور درشم کلاس ته او په دې ویډیو کې به زه ان شاء الله تاسو ته یو نوې ټاپک ډیسکس کوم چې هغه په break statement او continue statement using and while loop, do while loop and for loop in nutshell and every loop کیا and loops صحیح شو چې هغه موږ په لوپس کې څنګه استعمالو کنټینیو بریک سټیټمنټ اینڈ بریک سټیټمنټ صحیح شو بریک سټیټمنټ به ان شاء الله تاسو پیژنئ چې هغه ما په سویچ سټیټمنټ کې هم استعمال کړو هغه سره تاسو ان شاء الله آشنا یې او کدا غین اول زه تاسو ته په پریویس ویډیو باندې لږ نظر واچوم په پریویس ویډیو کې موږ څه ډیسکس کړو نو په پریویس ویډیو کې موږ فور لوپ ډیسکس کړو چې فور لوپ ولا سینټیکس څنګه دی فور لوپ موږ سره لپاره استعمالو فور لوپ ولی موږ استعمالو په خپل پروګرام کې نو فور لوپ باندې موږ پریویس ویډیو کې فل ډیټیل سره خبر کړو وذ نوټس صحیح شو نوټس هم تاسو ډیسکس کړو او بیا ما تاسو ته یو کویک کیس کړو په هغه کې ما تاسو ته ایونز او اورډ نمبر باندې تاسو به کړی چې ایون نمبر څنګه هغه ولا فارموله وی او اورډ نمبر موږ په خپل پروګرام کې څنګه پرنٹ اوټ کولای شو څنګه موږ هغه په خپل لوپ کې دا غي کوډ موږ لیکل شو هغه ولا لوپ جوړول شو صحیح شو په دې ټول شنو ما په پریویس ویډیو کې ډیسکشن کړی که چانه وی کتلی نو لاړ شي پریویس ویډیو خامخا وګورئ نو زه براشم دا اول به یو دلته فایل انټر کوم د ټول اول صحیح شو ملګرو دلته به زه فایل انټر کم په دې به زه کلیک کم او دلته به زه نوم ورکم tutorial_34.java صحیح شو ملګرو دا به زه انټر کم سوري دلته ما 24 لیکلی دا به زه 34 کم زه حیران شوم چې دا ولې نه کیږي انټر کیږي نه اوس بس دا انټر کم دا ما سره انټر شو او دلته به زه شفت انټر کلیک کم او دلته به څه وکم مین میتھډ به جوړ کم مین چې زه ولیکم دا به انټر کم ما سره مین میتھډ راشي صحیح شو ملګرو اوس به زه یو کار وکم دلته راشم او دا نوټس به زه اوپن کم چې نوټس کې ما تاسو ته څه لیکلي دي ها اول دی بریک سټیټمنټ بریک سټیټمنټ به ان شاء الله تاسو پیژنئ که تاسو چرته زموږ اف ایلس والا یا سویچ والا ویډیوګانې کتلې وي که چا نه وي کتلې لاړ شي اول هغه کلاسونه اټینډ کړئ هغه ویډیوګانې وګورئ بیا دې ویډیو ته راشي ها بریک سټیټمنټ د بریک سټیټمنټ از یوز ټو exit the loop irrespective of whether the condition is true or false break statement موږ سره ملګرو څه کار کوي break statement د لوپ نه کنټرول اخلي او څه کوي کنټرول بهر ته سند کوي صحیح شو لوپ ولا کنټرول موږ سره ختم کی چې کله موږ چې کو break statement یوز کو په خپل پروګرام کې اوس به تاسو په دې خبره نه وي پوه شوي زه به راشم دلته به یو پروګرام ولیکم چې تاسو زه پریکټیکلی پوه کړم صحیح شو ملګرو دلته به زه څه وکړم یو فور لوپ به وچلوم او دلته به زه څه وکړم یو ویریبل ډیکلیئر انیشلایز به کړم int I is equal to 1 I less than or equal to 10 او بل به څه وکړم اپډیشن به ورکړم I plus plus صحیح شو ملګرو او دلته به زه راشم څه به ولیکم ساوټ او دلته به زه چې یو کم پرنټ اوټ کم آی به زه پرنټ اوټ کم او به زه دا پروګرام رن کم چې تاسو په دې باندې پوه شئ دا چې کله زه رن کم نو ډاوټ ما سره به 1 نه ونیسه 10 پورې نمبر یې پرنټ اوټ شي اوس به زه دلته یو بریک سټیټمنټ یوز کم دلته به زه ولیکم د سټیټمنټ اول یو اف کنډیشن به ورکم اف کنډیشن به څه ورته ولیکم چې آی چې کله د 5 برابر شي بیا ما سره څه وکړه بیا ته ما سره بریک وکړه بیا بریک څنګه وکړه اول خو به زه دلته یو سټیټمنټ ورکم ساوټ او دلته به انټر کم او دلته به څه ورته ولیکم چې loop is terminated دلته ما ورته ولیکم چې لوپ موږ سره ختم شو او بریک سټیټمنټ به زه دلته یوز کړم دلته به څه ولیکم بریک صحیح شو ها ملګرو اول به زه تاسو په دې پروګرام باندې پوه کړم چې دا پروګرام به موږ سره څنګه کار کوي په پریویس ویډیو کې ما تاسو په فور لوپ باندې پوه کړی چې فور لوپ څنګه کار کوي او ایټریشن باندې ما تاسو پوه کړی چې ایټریشن څه ته وایي یو سایکل د لوپ والا هغې ته یو ایټریشن بیا 2 ایټریشن کله چې دا یو لوپ والا 1 موږ سره پرنټ اوټ شي دا یو ایټریشن بیا لاړ شي دوباره بیا سټارټ نه شروع شي یو لوپ نو بیا موږ سره سیکنډ ایټریشن وي ها اول چې کله یو موږ سره پرنټ اوټ شي نو کنډیشن بیا دوباره دلته راشي دوه پرنټ اوټ شي او دا کنډیشن هم چې کوي په هر یو ایټریشن کې دا کنډیشن چې کوي کله چې 5 ته ورسیږي دا به کنډیشن چیک کی دا موږ سره ټرو شي دا کنډیشن اف والا سټیټمنټ کوم دا موږ سره ټرو شي او بریک به موږ سره شي ایگزیکیوټ شي دا به موږ سره ایگزیکیوټ شي لوپ از ټرمینیټډ او لوپ والا کنټرول به چرته لاړ شي بهر لاړ شي دلته به زه یو بل جمله ولیکم چې ساوټ انټر به کوم دلته به ولیکم چې لوپ کنټرول is
اوټ لوپ ولا کنټرول چې کوم دی هغه اوټ شو. صحیح شو. اوس به زه دا پروګرام انټر کم سوري رن بکم نو تاسو به اوس وګورئ چې موږ سره 5 پورې دا پرنټ اوټ شي 5 هم پرنټ اوټ نشي ځکه چې ما ورته ویل چې څنګه د 5 برابر شي دا آی ته څه وکړه دا سټیټمنټ موږ سره پرنټ اوټ کا او لوپ ختم کا بهر لاړ شه دا موږ سره بیا پرنټ اوټ شي. نو تاسو دلته کتلی شئ چې اول موږ سره 1 بیا 2 بیا 3 بیا 4 چې څنګه 5 شو لوپ ولا چې کوم اف کنډیشن ما په لوپ کې دننه یوز کړو او بریک سټیټمنټ مورته یوز کړو بریک نو څه وکړه د لوپ 5 چې کله ورسېدل دا کنډیشن موږ سره ټرو شو د لوپ ولا کنټرول د اف سټیټمنټ چې کوم دی د کنډیشن ټرو راغی نو دی ولا کنټرول د لوپ ولا کنټرول بهر وشاړه لوپ ولا کنټرول ختم کو نو لوپ از ټرمینیټډ ا کنډیشن چې کوم سټیټمنټ ما دې ته ورکړه هغه پرنټ اوټ کو او بیا لوپ شو بهر لاړ او دلته چې پرنټ اوټ شو لوپ کنټرول از اوټ اف لوپ د سمالي کو به زه صحیح تاسو به ان شاء الله پوه شئ وای. نو تاسو به ان شاء الله په بریک سټیټمنټ باندې هم پوه شئ وای چې بریک سټیټمنټ موږ څنګه په خپل لوپ کې استعمالول شو او لوپ سره ټرمینیټډ کولای شو. که تاسو اوس بس تاسو په ذهن کې راځي چې آیا دا بریک سټیټمنټ کوم دی دا موږ په خپل وایل لوپ کې استعمالول شو ولې نه تاسو دا په وایل لوپ کې هم استعمالول شئ. زه به څه وکړم دلته به یو int a is equal to یا I is equal to څه به ولیکم دلته 1 ورکم او دلته به زه وایل لوپ ولیکم وایل او دلته به زه کنډیشن ورکم چې تر څو پورې دا پرنټ اوټ کا تر لسو پورې لاړ شه I less than or equal to 10 او بیا به زه ورته دلته څه وکړم یو سټیټمنټ به ورته ولیکم. اوس به زه راشم ملګرو دا اف والا چې کوم کنډیشن دی دا به زه د دې ځای نه کاپي کم کنټرول سی او دلته به زه راشم کنټرول وی به کم او بل کار به زه دا وکړم چې دا پوره پریویس کوډ چې کوم فور لوپ والا دا به زه کمنټ اوټ کم اوس به زه راشم دلته به زه تاسو پوه کړم. ښه دا اف کنډیشن خو ما ورکړه اوس به زه دلته یو بل هغه ولیکم څه به ولیکم دلته به آی چې کوم دی پرنټ اوټ کړم ساوټ مو ولیکه انټر مو کړه دلته به زه آی ورکم او اپډیشن به هم دلته ولیکم آی پلس پلس صحیح شو چې آی موږ سره څه کوه پلس پلس کوه دا به زه رن کم نو ډاوټ 1 نه وخت له 4 پورې به نمبر موږ سره پرنټ اوټ شي او بیا به څه ولی شي لوپ چې کوم اف کنډیشن دی دا موږ سره ټرو شي بریک سټیټمنټ او لوپ ولا کنټرول به بهر ته لاړ شي. صحیح شو 1 2 3 4 او لوپ از ټرمینیټډ لوپ موږ سره بریک سټیټمنټ ختم کړ. نو دا بریک سټیټمنټ دا موږ په ډو وایل لوپ کې هم استعمالول شو. ډو وایل لوپ تاسو خپل ټرای کړئ او موږ ته کمنټ وکړئ که بیا چېرته نه پوهېدئ انشاءالله به زه تاسو ته په کمنټ کې فارورډ کم کمنټ به زه تاسو ته ریپلی درکم تاسو د کمنټ او صحیح پروګرام به زه تاسو ته په کمنټ کې درکم. نو دا موږ سره بریک سټیټمنټ اوس به زه لاړ شم نوټس ته دلته ما لیکلي whenever a break is encountered چې کله موږ بریک په خپل پروګرام کې انکاونټر کې کوم کنډیشن چې مور کړه هغه ټرو شي نو انساید د لوپ د کنټرول از سنت آوټساید نو د لوپ ولا کنټرول ختم شي او چرته لاړ شي بهر لاړ شي آوټساید لاړ شي صحیح شو لوپ بیا موږ سره ختم شي. نیکسټ موږ سره د کنټینیو سټیټمنټ Continue statement ملګرو څه کوي د continue statement is used to immediately move to the next iteration of the loop. کله چې موږ if statement کې یو condition ورکو چې for example I is equal to 5 چې کله موږ سره I د 500 برابر راشي نو دا iteration چې کوم دی دا iteration دا کوم فعل حال چې روان دی یا پنځم iteration دلته ما 5 کور کړی نو بیا پنځم iteration وي نو دا پنځم iteration به موږ سره skip شي شپږم iteration به start شي صحیح شو automatically به دا skip شي ځکه چې دلته continue statement به ورکړي. نو په دې خبر به تاسو ذهن نه وي خلاص شوی زه به راشم دلته به زه پروګرام ولیکم او تاسو به ورباندې پریکټیکلی پوه کړم. دلته به زه راشم یو for loop ولیکم او int I is equal to 1 او I less than or equal to 10 زه غواړم چې 10 پورې لاړ شي او اپډیشن به ورکړم I پلس پلس صحیح شو ملګرو او دلته به زه راشم اوس به زه څه وکړم اف والا چې کوم سټیټمنټ دی هغه به زه دلته ولیکم اف مو ولیکه او زه ورته وایم چې کله دا د 500 برابر شي بیا ته څه وکړه بیا ته ما سره دا جمله چې کوم دا سټیټمنټ دا ما سره پرنټ اوټ کا زه به ورته څه ولیکم the iteration is skipped صحیح شو چې دا iteration شو موږ سره skipped شو او بل به څه کار وکړم دلته به continue statement چې کوم دی به زه ولیکم continue صحیح شو ملګرو continue ما ولیکه اوس به زه راشم loop I چې کوم دی به زه print out کم enter مکه I صحیح شو اوس به زه راشم دا به زه رن کم نو تاسو وګورئ چې موږ سره به څه print out شي. ښه 1 هم موږ سره پرنټ اوټ شو 1 iteration صحیح شو بیا کنډیشن دوباره فور لوپ ته لاړه
د دې کنټرول فار لوپ کې د فلحال بیا 2 موږ سره پرنټ آوټ شو بیا 3 بیا 4 او چې کله اف ولا کنډیشن ټرو شو I is equal to 5 دلته موږ سره چې پرنټ آوټ شي د iteration is skipped یا this iteration is skipped نو که تاسو ملګرو دلته وګورئ موږ سره 15 نه دی پرنټ آوټ شوي 15 سکپ شوي دي او کوم سټیټمنټ چې ما لیکلی هغه پرنټ آوټ شوی نو کنټینیو څه کوي موږ سره هغه کوم ایټریشن چې کنډیشن موږ ورکړی وي اف ته نو هغه موږ سره شي سکپ شي او کنټرول نیکسټ ایټریشن ته راشي دوباره موږ سره شي 6 7 8 دلته موږ سره کنټرول چې کوم دی آوټ ساید د لوپ نه ځي هغه کوم ایټریشن چې موږ ورته په نښه کړی وي هغه سکپ شي او دوباره لوپ چې کوم دی نیکسټ ایټریشن ته لاړ شي نیکسټ ایټریشن موږ سره پرنټ آوټ شي صحیح شو ملګرو نو آی هوپ چې په کنټینیو او په بریک سټیټمنټ به تاسو پوه شوي وئ او دا تاسو په وایل لوپ او ډو وایل لوپ هم استعمالولی شئ هماغه طریقه ده چې کوم دلته بریک سټیټمنټ په وایل لوپ کې یوز کړه نو تاسو دا یوز کوئ خپل پروګرامونه ولیکئ او که څه ډاوټ وي نو موږ ته کمنټ کولی شئ نو دا وه زموږ نننی ویډیو چې په دې کې ما تاسو ته بریک سټیټمنټ او کنټینیو سټیټمنټ یوزینګ اینډ لوپس دا ما تاسو ته ډسکس کړه او ود نوټ صحیح شو او آی هوپ چې په دې باندې به تاسو پوه شوي دلته ما لنډه سمري هم لیکلې ده چې بریک سټیټمنټ کمپلیټلی ایگزیکټس د لوپ چې کوي کمپلیټلی ختموي دا لوپ ختم کړي او کنټرول آوټ ساید د لوپ لاړ شي او کنټینیو سټیټمنټ موږ سره څه کوي سکیپ د پرټیکولر ایټریشن هغه کوم ایټریشن چې موږ ورته په نښه کړی وي هغه سکیپ کړي او نیکسټ ایټریشن ته کنټرول لاړ شي دلته ما سمري هم لیکلې ده نوټس تاسو خامخا ګورئ ملګرو خپل دماغ کې دا کېنوئ او ویډیو اول ګورئ بیا نوټس ګورئ په ویډیو کې ما تاسو ته نوټ ډسکس کړي وي تاسو دوباره خپل ځان سره نوټس ګورئ دا د لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې ملاویږي نوټس خامخا تاسو څه کوئ ګورئ انشاءالله په دا پوره پی ډي اف به د دې زه تاسو جوړوم یو بک غوندې هغه به تاسو پرنټ آوټ کولی شئ ځان سره ساتلی شي که بیا تاسو چېرته اګزام وي یا څه کوئ دوباره جاوا کورس ګورئ یا انټرویو ته ځان تیاروئ نو تاسو دا نوټس خامخا بیا کتلی شئ او د دې نه تاسو څه کولی شئ ریویژن کولی شئ نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان د خپل ځان ډېر حفاظت ساتئ والسلام